الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلاة الله عليه. أما بعد، دو طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه دو سيرة متعلق دا موضوع بين دلا چې دا یو ډیر عظیم صحابي دی، وروسته د هغه مختصر د زندګۍ احوال هغه ذکر کیږي. دا خبره ما بینوله چې صحابه کرام دا ډیر زیات عظیم الشان خلق الله سبحانه و تعالی قرآن کریم کی داغی زی پا زیمانی مدح صفات بین کری دی. یو قسم صحابه کرام آغا انصوارو مدینه کی وسیدل، دویم قسم صحابه کرام آغا مهاجرینو چی آغی هجرت کردو. اول هجرت د الله د دین لپاره صحابه کرام کړو حبشو ته، بیا په دویم ځل باندې سره پاسه اته کسان لاړ حبشو د هجرت وکړو. ځکه صحابه کرامو کې ډیر زیات ښایسته ښایسته صفات وو. یو صفت په صحابه کرامو کې هغه د علم وو چې اعمقها علما. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ دو صحابہ کرام و مبارکی فرمائی دی چھتے دی صحابہ کرام و قدر و منقبت اپی جنائی. دا صحابہ کرام دا ډیر د جوور علم والا خلق دی، او اقلها تکلفا. زندگی ټوله ساده ده، تکلفات پکې نشته. نو صحابه کرام دا وی ډیر زیات صفات الله قرآن کې بیان کړی دی. رسول الله صلى الله عليه وسلم احاديث مباركه کې د صحابه کرامو صفات بیان کړې دي. یو حدیث کې دا راځي، رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي چې د صحابه کرامو بقا د غوي ژوند د دې امت د پاره بقا ده. چې کله صحابه کرام د دې دنیا نه لاړ او هغه د دې دنیا نه لاړ شي، نو بین نبین فرمایي د امت به هلاکیږي په فتنو باندې. اوس موږ او تاسو وګورو د دې امت ډیر زیات لوی هلاکت هغه شروع شوی دی. دا امت طبعی ته روان دی، د تباهی اسباب هغه اختیار کړي دي. او په فتنو کې اخته شوي دي. نو دا دې وجه دا ده چې صحابه کرام د دې امت د بقا سبب وو. لکه عمر رضی الله عنه په باره کې چې هغه راځي،
حدیث دے صحیح بخاری کی امام بخاری رحم اللہ ذکر کرے نور محدثینو چی عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ دا پتنو تا یو دروازہ وا چی کلا عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ شہید شو وپات شو و داغ دروازہ ما تا شولا پتنی شروع شدی د عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ زمانی نه بعد د عثمان نه هو نه بعد د علی رضی اللہ عنہ بعد په دې امت کې ډېرې فتنې شروع شولې او ډېرې فتنې پیدا شولې په دې کې خوارج پیدا شولو معتزله پیدا شولو جهمیه پیدا شولو مشبهه پیدا شولو معطله ډېرې ډلې چې هغه پیدا شولې د دې ټولو ډلو تذکره علماو کړې ده او دغه رنګ یو خاص کر علامه ابن جوزی رحمه الله په تلبیس ابلیس کې د دې ډلو نمونه د هغوی عقاید دی بیان کړي دي هر یو ډله یو په یو نوم باندې مسما ده په یو نوم باندې یادیږي دا کرامیه ده او دا جهمیه ده او دا معتزله ده او دا خوارج دي دا روافظ دي دا پلان دي دا پلان دي نو صحابه کرام د دې امت د پاره یو بقا وه غرض ده چې صحابه کرام او رضوان الله علیه اجمعین په باره کې الله فرمایلی دی حدیث کی راضی کله چې الله دا دنیا پیدا کړه دا مخلوقات انسانان نو فمقتهم عربهم وعجمهم الله دی ټول مخلوقات د غوسو عرب تم غوسو وعجم تم غوسو وجدا دا چې ټول مشرکانو عبادت د اوسانو به کو د بوتانو نو د هغې د وجې نه الله دوی ته غوسه و په دوی کې صحیح خلق نه و نو بیا الله سبحانه و تعالی د خپل نبی د صحبت د ملګرتۍ د پاره صحابه کرام الله منتخب کړل د مین د دې خلکو نه الله چون کړل الله انتخاب کړل نو په هغه صحابه کرامو کې ابو بکر صدیق رضی الله عنه عمر ابن الخطاب عثمان غنی علی کرم الله وجهه دا ټول صحابه کرام الله غوره کړل د خپل نبی صلی الله علیه وسلم د صحبت د ملګرتۍ لپاره نو صحابه کرام هغه خلق دی چې ډېر لوی شان دی په امت کې دی ډېر لوی عظمت دی موږ او تاسو که دې باندې سوچ وکړو نو غرض زما هغه دا دی چې صحابه کرام د دې امت مشران دي د دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دې امت کې به آخر زمانه کې د قیامت د علاماتو نه دا ښودلې د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې لعنه آخر الامت اولها لعنت بوای لعنت بکی اخیری امت د دې په اولنو امت باندې اولنی خلکو دی امت باندې دی وجنا عبد الله ابن مسعود نه هو قول مخکې ما بیان کو چې دا صحابه کرام د دې تاسو دوی قدر پیژنئ دوی ګډیر خیستا صفات دی
دی وجنا عبد الله بن مسعود نو فرمای چې هر هغه څوک چې هغه یو اقتدا کول غواړي چاپ سي روانل غواړي نو هغه دی هغه چاپ سي روان شي چې هغه یې مړه شوی دی قدمات نو دا څوک دی اولایکا اصحاب رسول الله سلام دغه خلق چې هغوی پسې اقتدا پکار ده هغوی پسې احتدا پکار ده هغوی پسې روانېدل پکار دي دا صحابه کرام دي صحابه کرام د دې امتو ډېر اوچت او اعلی مؤمنان دي په دې امت باندې ډېر احسان د دې صحابه کرامو دی چې هغوی د الله دین دې امت ته رسولی دی دغه شان الله قرآن کې د صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین په باره کې فرمایي وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ قَالُوا أَنُؤْمِنُوا كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ الله سبحانه وتعالى منافقانو تا دعوت ورکی کلا چی دی منافقانو تا ویلی شی چې داسې ایمان راوړئ لکه څنګه چې کاملو خلکو صحابه کرامو ایمان راوړی او الناس څوک دي جميع الصحابه ټول صحابه کرام په ایمان کې یو شان دي اگر که ایمان کې وي درجاتو تفاوت به و خو ټول مؤمنانو ټول صحابه کرام هغه مؤمنان دي ټول صحابه کرام هغه عادلان دي نو الله سبحانه وتعالی دې منافقانو ته دعوت ورکوي د ایمان چې داسې ایمان راوړلئ لکه څنګه چې صحابه کرامو راوړی دی خلکو راوړی دی کاملو خلکو هسې خلک نه بلکې کامل خلکو اعلی اعلی صفات پکې و نو دې آیات کریمه کې مفسرین وایي چې الله سبحانه وتعالی د دې منافقانو ایمان مشابه کړی دی د ایمان د صحابه کرامو سره دعوت یې ورکړی منافقانو ته چې داسې ایمان راوړئ چې لکه څنګه صحابه کرامو راوړی دی مشبها به ایمان صحابه چې پای کې دا کارونه عدم الخداع دوکه پکې نه دارنگی ترک النفاق منافقت پکی نئی ترک الفساد فساد پکی نئی دروغ پکی نئی نو دس ایمان راوڑی لکه صحابی کرامو پرنگی ایمان صحابی کرامو رضوان اللہ علیہ اجمعین آوی دس رن ایمان راوڑیو تا دی وجنا حدیث کی آگا دا کلمین توحید د کلمې د شهادت دا فضیلت ذکر کیږي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي من قال لا اله الا الله خالصا من قلبه شاجه لا اله الا الله خالص د زړه نه ویلا نو دخل الجنه دا انسان به الله په دې من جنت ته داخلي نو صحابه کرام هغوی چې ایمان راوړی دی ایمان یې راوړی و نو هغوی د زړه نه ایمان راوړی مخلصین مؤمنان چې دی دا صحابه کرام و د دې وجې نه الله سبحانه وتعالی د منافقانو د توبې په باره کې وایي واخلصو دوی به خپل عمل هم خالص کوي ځکه منافق خو ریاکار دی منافق خو دا ذوالوجهین دی دو مخیز دی دو طرفه کوي د ژبې یو خبره او د زړه بل خبره
د جبی او د زړه مخالفت د منافقانو د دې وجنا الله سبحانه وتعالى د منافقانو ډیر بدی بیان کړی دا خاص کر بای سورتونو کې چې هغه سورته بقره دا سورته انفال سورته توبه سورته نور داشان نور سورتونه کومه او تاسو وګورو نودير او سابي قبيحا قبيح صفتنا الله سبحانه وتعالى ددي منافقانو بين كري دي غرض او مقصد اغداده چه الله سبحانه وتعالى منافقان دا دعوت ورکي چه صحيح ايمان راولي دا صحابي كرام ورنگي ایمان مرکب دی دریو اجزاونا یو پا جوابان اقرار کول دا اللہ دا وحدانیت دا کم اقرار پا جوابان وکی نو بے پا غیبان پزلی کی تصدیق کول او بدن مانی جلی دا غی اظہار کول عمل کول نو دیتا ایمان وی شرعی ایمان دریو اجزاونا جوڑ دی نو دی آیات کریمه کی مفسرین وی چې الله سبحانه و تعالی د صحابه کرامو ایمان معیار ګرځولې د پاره د نور خلکو د صحابه کرامو ایمان دا معیار دی د پاره د ایمان د نور خلکو ایمان با ال قبولی عند الله چې کم ایمان صحابه کرام وروړي هغه شان ایمان راولل پکار دي صحابه کرام په ایمان کې نفاق نو صحابه کرام په ایمان کې شک او تردد نو صحابه کرام په ایمان کې خداع دوکه نو فساد پکې نو دروغ پکې نو نو داس ایمان منگ نا اللہ غواری نو داس ایمان دا چار وڑی دا کم خلق دی دا صحابی کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین دی نو که اوزنے سوال ہو کی چی اللہ سبحانہ وتعالی منگ تا بار بار وی قرآن کی یا ایہو اللذین آمنو اے ایمان والاو اللہ منگ تا نداغانی کڑی وازونا چی این ایمان والاو دا کارو که دا سی کوئی دا سی مکوئی نگو سوچ بکار دے آیا پا دی قرآن مانی چا مخی عمل کڑی پا دی احادیث و مبارکو مانی چا مخی عمل کڑی نور دی جواب آغا قرآن کشتا دی احادیثو کشتا چی آو پا دی مانی عمل صحاب کرامو کڑی دی صحاب کرام دا مخی مووی دی چی دا قرآن عملی نمونا عملی نقشا آغا چو صحاب کرامو دی وجنا حدیث کی راغلی دی صحابه کرام پرمائی چی کلا با منگا لس آیتونا دو قرآن ازدکلل نو لم نتجاوز منگ با داغین تجاوز نکو تردی چی منگا پا غیمان عمل وکو عملی بے او خودل پرکٹیکل بے او خودل نو بے صحابی کرام وی تعلمن العلم والعمل والقرآن جمیعا منگا علم و قرآن و عمل پا یو دلی دکڑی دی داسی بسوک نوی چیز ما علا عمل کم جکر از پارغشم
اتکال لسکال شلکال تیرکم بے برست عمل کوم. صحابی کرامو طریقہ و نهج سو حدیث او ریدل پورن پاغی عمل کول، حدیث و قرآن او ریدل پاغی من پورن عمل کول، در صحابی کرامو طریقہ و داوی منحجو. نما دا خبر کولا چه صحابی کرامو پا فهم مانی ممنگ هر شیکو دا قرآن و دا حدیث و تشریع دا پا فهم دا سنپو دا صحابی کرامو بکار دا. صحابی کرامو جسنگ تشریع دا قرآن و دا حدیث کردی دا زن تشریع بنکه دا قرآن، زن وضاحت بنکه، زن تفسیر پل عقل مانی و تفسیر نکه چه زن سنی تفسیر که دا قرآن، بلکه دا صحابی کرامو پا فهم مانی وحیده آغا تفسیر که. نو صحابی کرامو زندگی از منگ و صحابا مشعل راه ده چه داغوی پا لار بانی منگ روان شو، داغوی پا نقش قدم بانی روان شو، داغوی پا طریقت بانی روان شو، داغوی جی سنگ معاملات، سنگ اخلاق، سنگ و صحاب پا غوی کیو آغا رنگی زنگ پیدا کول بکار دی. اللہ سبحانه و تعالی دی منگ و تاستا پا دی من دا بند توفیق راکی و قول و قولی ها استغفر الله لی و لکم و نسائل مسلم. پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.